نن چې ټوله نړۍ کفار لګیا دي چې د ښځو حقوق تر پښو لاندې شو، د ښځو حقوق تر پښو لاندې شوه، څه یې حق ده د پارکینګ نه یې منع کړې. دا خو د اوس هغه سړی چې ښځه وایي د پارکور باندې ګرځي په صورت شیطان کې وځي. د دې څه مطلب ده؟ د دې معنا دا ده لکه شیطان چې انسان ته غلط سوچونه او وسوسې پیدا کوي، دا ښځه دې چې نظر په ولګېدو دستي د دغه ښځه باعث د دغه وسوسو شي د دې طرف ته، نو ګواکې دا داسې شوه لکه شیطان، یا به الفاظ دیگر لکه شیطان چې انسان د ګناهو طرف ته راکش کوي. د ښځو په باب کې ویلي دي نبي علیه الصلاة والسلام چې النساء حبائل الشیطان، دا پړي جالونه دي ځوانان پکې رانیسي ځان ته یې راکش کوي. نو د حکم د سره تر مخکې موږ تاسو بار بار ویلي دي د شریعت د دې دپاره کړی چې ښځې په کور کې کیني، د باندې د بې ضرورته نه وځي، که وځي بیا د په پوره پرده کې وځي، خوشبویي د نه استعمالوي، قدم د په زوره نه ږدي چې د هېچا د دې طرف ته التفات ونه شي. برقه او چادري به هم آزاده وي، تنګه به نه وي چې د هېچا د دې طرف ته التفات ونه شي. نن چې ټوله نړۍ کفار لګیا دي چې د ښځو حقوق تر پښو لاندې شوه، د ښځو حقوق تر پښو لاندې شوه، څه یې حق ده د پارکینګ نه یې منع کړې. دا د ښځې ازادي حق چا ورکړی؟ دا خو دی ورکړی. دا په دین جرحه ده، د موږ عام خلک هم په دغه سر نه خلاصي. د ښځو حقوق ضایع کړه، د ښځو حقوق د ښځې حق دا ده چې په کور کې کېنوه، ښه ماړی ورکوه، ښه کالی ورته که، نوره یې راڅملوه، دغه یې حق ده. د باندې د کور نه د ګرځېدا خو حق نه لري. دا خو د اوس هغه سړی چې ښځه وایي د پارکور نه باندې ګرځوي. دا ګرځول په پارکونو باندې که مېړه ورسره وي هم دا سړی وایي په دوس کې راځي، ځکه د ده ښځې ته به پردي خلک ګوري، نظر به کوي او په نظر باندې به خوند په اخلي. داسې ځایونو به ول د ښځو د شریعت لحاظ ناروا دي، ولو که محرم ورسره وي هم. او کفار ځکه دغه کوشش کوي چې خو کافر هم موږ د دین نه باسي، شیطان هم د دین نه باسي، ښځه هم د دین نه باسي. به هر تقدیر نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دغه دپاره یو مختصر علاج وښو، ښځه نظر کنټرول ساته. قرآن عظیم الشان وی، الله تعالی خپل حبیب ته وی، خپلو مؤمنینو ته وی قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم، سترګې دې ټیټې نیسي، پردۍ ښځه ته دې نه ګوري. خدای متعال وی ښځو ته ووایه یغضضن من ابصارهن، ښځې دې هم سترګې ټیټې ونیسي، پردي سړي ته دې نه ګوري. خو د نظربندي حکم قرآن کړی. نبی علیه السلام چې عینان تزنیان، سترګې هم زنا کوي، خو دغه زنا ده چې الله منع کړه چې سړی د ښځې ته نه ګوري، ښځه د سړي ته نه ګوري. چې ګوري په غلط نظر باندې شهوت پیدا کېږي، دغه د سترګو زنا ده. د زنا نه موږ شریعت منع کړي یو، دی ازادي د ښځې حق ازادي زنا بولي. تاسو د هغه دپاره ویم چې کله کله یو چا ته جواب ورکوئ. یو چا راته قصه کړه، هلته پاکستان کې په اسلام آباد کې انګریزۍ ښځه، لور ورسره، پلار ورسره، جنکۍ د راغلی ده دلته، بله ښځه د دغه هم پاکستاني تعلق دی د دغه ښځې سره، ځوان راغلی، دا جنکۍ هلته دا بلې کوټې ته ننایسته، په جماعي بنا ورسره وکړه. دغه ښځې دغه خپلې ملګرې ښځې ته وویله چې دا څومره بې حیا ده، ته ناسته یې د تا دې وړاندې دی. هغې ښځې سره یو سوچ پیدا شو، دغه هغه یې ورته وکړه، خوشکې یې ورته وکړه چې کله سړی لاړ جماع یې ورسره وکړه چې اوس دومره هم سړی بې حیایي کوي، هغې وایي په ژړا بنا وکړه. پلار یې راغی، ولې ژاړې؟ وایي د ما په حقوقو یې تېری وکړ، دغه یې حقوق دي. زه انسان یم، زه حره یم، زه چې څه غواړم هغه باید وکړم. دا ما دغه تعجیل راولي چې ته ولې د سړي سره تعلق ساتې؟ ما په حقوقو یې، ګورې دا زناکاري دی حقوق ولې؟ دغې وجه نه دوی دومره ازادي کړې ده. دا خو تفسیرو کې ترجمه کې زه کله کله موقع یې خدای په ښه هغه رقم د ښځو په باب کې درې قسمه خبرې دي. یو مخکینی جاهلیت دور، یو د اوس جاهلیت دور، یو اسلام. په مخکینی جاهلیت کې کفارو ښځو ته بالکل په انسانیت نه و قایل، د حیوان په نظر یې ورته کته، په انسانیت یې بیخي قایل نه و. مشورې خو څه کوي چې د دې سره نه وي، ویل ټکول هر څه یې ورسره کړه،
دا د مخکې دور حال و. په موجوده دور کې بیا دومره جاهلیت ده چې ښځه یې مالک میړه یې مملوک ګرځولی، حتی په خارجي ملکونو کې املاک هم ټول د ښځو په نامه باندې دي. مارکیټ ده که دکان ده که هر چی ده د ښځو په نامه باندې ده. اختیار ټول مکمل د ښځو ده. شریعت متوسط ده. داسې هم نه ده چې ښځه انسان نه ده، داسې هم نه ده چې ښځه خودمختاره ده. افراط تفریط یو هم نشته. الرجال قوامون علی النساء. خدای په قانون یې کړه چې سړی دا حاکم ده په ښځو باندې، ښځې محکومې دي. ولې؟ بما فضل الله بعض علی بعض. خدای پکې انسان ته چې کوم کمالات نر ته ورکړي دي هغه په ښځه کې نشته. دوی حقوق صرف دغه په حاشیو د زناکارۍ نه بولي دي. دغې وجې نه په دین پسخند وایي. شیخ حسن جان صاحب چاته قصه کړې وه، وایي خارج ته تللي وو، بیا یو پادري سره د یدې مذهبي رهنما سره م ولیده، بیا د نکاح د دغو په باب کې متعلق پوښتنه وکړه، وایي ښځه سپی را روان کړي چې ما نکاح د دغه سره وتړه. دا یې ذاتي میړه د کور څوک ذاتي کار نه پلري، اشنایانې که سل و که زر و معاملې نورې د هغو سره کوي، میړه یې شته څوک پلار او قریب څوک واده ویلی نه شي ذاتي. اخو وایي څه کوي؟ وایي دا پادري راته ویلې بله ورځ وایي چنګاښ د به چنګاښ په پېښوره ژبه باندې کونی کبر دغه یې وایي ښځې راوړه چې دغه سره دې ما نکاح وتړه. اوس د سپیو سره خو یا بدعملۍ کېږي، سپیو سره خو کېږي، چنګاښ سره خو دا هم نه کېږي. وایي پادري ویله چې ما ورته ویلې دغه نه به زمن څنګه ځېږی؟ وایي دې ویلې زه هم ته ورته حیرانه یم، خو نکاح مې وتړه. دا اصلي دا ده چې په دین توهین ده. دا چې اوس موږ ووینو چې د ښځه د ښځې سره نکاح تړی شي، هلک سړی د سړي سره نکاح تړی شي. اوس قانون پاس شو په یو ملک کې که نه؟ دا صرف او صرف د دین بې حرمتي ده. نور خو هسې هم سره آزاد دي. ګورې آزاد خو هسې دي، معاملې خو هسې سره کوي، خو دا د دین توهین ده. دغه ته عنوان د نکاح ورکوي. دا کمال استهزاء. د حقانې یو استاذ زموږ استاد ویلی وایي امتحان کې خپل زوی ته 3.5 لمبر انشاءالله ورکړي وو. 3.5 چا ورته ویلي خو 3 به دې ورکړو، دا نیم مې څنګه کوی؟ دا د کمال استهزاء دپاره. الحیاذ بالله دوی په دین استهزاء کوي.